تر سره شو ارمان د سرې ډوله ستا شه نصیب ده د ټول عمر خوشحاله ستا بختبر دې مې وې ژوند لرې کور شه تل دې داسې وي د مینې رنګینه ستا دغلو بی د قسمت کی یارانو پچا غم پچا خادی اخیارانو موږ د سپېړ داسې وي وهلی او خپل کور ته چې خور هم نشي ویلی د ملا چې د کوم خوند ورور شي سره جوړه د ناريتوب ورته سرور شي چې لاس مې ته د سرې ډولې د لاندې او سندر پرېږده په سرې باندې بدمل بسیرداری ردی سکلی سکتل که نازاری کن خوبونه پسنستال علاشی ارمان نیلیم گڑی نیم خواشی ما د مور په سر خوړلی قسم مات کړو پر تندی مې په وهلو د غم مات کړو مور زما د غم مړه شوه په ارمان کې او د غورانه جدا شوه په جهان کې راشه ګوره چې څه زما حالت شو را په غاړه د ټول عمر مصیبت شو ستا دپاره یې زما نیازونه خوري ما راوړي او څو صداقتې ګوري ستا سره مې دا اقرار بامیاده ده بسمل بسما نوره توبه ده ما ورکړې ځان ته نن داسې سزا ده نمونه چې دې عبرت په دې دنیا ده نور مې وایي زه د خلاص سهار رسې خو په هغه ورځ مړه شوه کله چې د هغې د ډولۍ په ځای د هغې د مور جنازه اوچته شوه وایي دا وشي نو وروڼو ته د ډولۍ اوچتولو څومره ارمان وي ته څنګه رورې څنګه ځې ته
होती कुंडी मोर्चा येता उगा वरकडा अन्न तिथं येते खूप डोळे होत्या तकडा हे शेवी साडीचं पुन्हा बांधे माणसं तुडूनला प्या लागले राजा न प्या पके टाकता बिल का जवाब राजा उसका भी होता से सुनम पाते थे तिथं पूरा बोलवर बंद करा बसते जवाब राजा रिश्ता खुशहाली पवी बदलोने तो नेम रागले खोरे लाड बशो तने दे दुनिया न बटे लरे लाडशो माटूर मस्ता सर गमू न सिवाय स्नेह कड़ी समा खोरे उन्नत मज़े ते उदासी तोहफा दर को चित्तरो सभी और हम खोटन ही वरकड़ी आता सोकडू नाना आता सोकडू